السلام علیکم ډیر زیات افسوسناک واقعیا مخې ته شوې ده. د ظلم انتخاب شوې ده. بونیر کې پلار او دوه ظلمي زامن په جایداد باندې ډیر زیات په بېدردۍ سره قتل کړل شول. چا کته کړل دوستانو د ځمکې د ټوټې لپاره نن سبا خلک کم کم خط ته نه دي تللي. د ځمکې یو ټوټې لپاره نن د یو کور نه درې جنازې وتې چې په هغه درېو جنازو کې پلار او دوه شاه ظلمي زامن شامل دي. چا کته کړل په کومه طریقې کته کړل ټول معلومات تاسو سره په دې ویډیو کې شریکوم. دغه رنګې نورو معلومات ماټی ویډیو غاڼه لپاره زمونږ شاهد چینل سبسکرایب کړئ ترې نشان وسخه مخه وخه زمونږ خاري واني معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاويږي. مینوالو ډیر زیات افسوسناک دردناک واقعیا مخې ته شوې ده. د ظلم انتخاب شوې ده. پلار او دوه شاه ظلمي بچي ډیر زیات په بېدلتۍ سره قتل کړل شول. د بی په کور کې اله خوشحالي راغله. پلار دغه دوه زامنو له ودونه کول خو په خوشحالۍ ول ودونه کول. پلار د خپلو بچو خوشحالي لیدله. خو پلار ته څه پته وه چې زما په زندګۍ کې به زما د بچو ودونه ونه شي بلکې زما د بچو قتلونه به وشي. نوښتانه چې کله د پلار په مخ کې دوه شاه ظلمي بچي قتل کړل شول نو بیا پلار د خپل بچو بدل اغېستو لپاره ماشین تماچا ټوپک وغیره راواخېستو. په هغه باندې هم ډزې وکړې او هغه پلار یې ولا ډېر زیات په بېدلتۍ سره قتل کړو. اخیر په دې ملک کې د قانون د کم خالارو مونږ دغه قانون ته یو التجا کوو، یو درخواست کوو چې دغه ظالمان دې راونیسي او دغه ظالمانو ته یې خبرترینه سزا ورکړي. وایي د کېږي چې هغه ظالمان د پیسې خل کړي، خو د پیسې خل کړي او که د الته خل کړي خو پولیس ته به کار دي چې هغه ظالمان راونیسي او ښه بلپوره سزا ورته ورکړي. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانې لپاره زمونږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ ترې نشان وسخه مخه وخې زمونږ خریوانۍ معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. وسلام.